درېمه مسله دا چې آیا رینګټون باندې قرآن آیات یا اذان یا اقامت سیټ کول ټیک دی او که ټیک نه دی؟ زموږ د بعضې ساده لوح مسلمانان دا سوچ کوي چې مړه اذان ور باندې سیټ کړه دا واورې ثواب درته ملوي. دا خبره هم غلطه ده. اوس چې تا ته مثال په طور باندې اذان سیټ کړی دی اور ایک دم تا رنگ راغلو تا کټ کولو مونځ کې نه الله اک ایک دم تا کټ کو دې څه معنا شو؟ نو منځ کې اذان کټ کول یا قرآني آیات کټ کول دا هم ګناه ده، ثواب په ځای درته ګناه ملوي. په دې خبره باندې پوه شو؟ یو نقصان دا دی. دویم نقصان دا ته لیټرین کې دا تا رنگ راغلو دا اذان لیټرین کې دننه شو که نه شو؟ اور فتاو دا لیکلي دي فتاوی عالمگیری او د نورو فتاو چې لیټرین کې دننه د قرآن تلاوت کول یا ویل یا لوستل د مکروه تحریمی دي. او ته لیټرین کې تا एकदम اذان راولو یا قرآن آیات اور میں سیټ کړي تلاوت شروع شو، څه خیال دا ثواب دی کا ګناه ده؟ دویم نقصان ده دا وکړو. دریم نقصان یې څه دی؟ ولې ناجایز دی؟ شریعت دا وایي چې د قرآن آیات یا اذان یا درود شریف یا تسبیحات یا ذکر سره خلقو ته خبرداری ورکول دا ناجایز دی. تر دې پورې چې سړی د بازار کې ټماټر یا پیاز خرڅي لاسګاډې مخې ته ولاړ دی اور आवाज کې الله اکبر سبحان الله الحمدلله، خلک ورته متوجه کیږي چې دا خو ډېر دیندار سړی دی، زیاده ټماټر دی نه واخله. دا هم سودا ناجایزه ده. ولی د ذکر دې دپاره چې ته د الله نه ثواب وګټې، دې دپاره نه چې د ذکر باندې ته خپل چیزونه خرڅ کړي، سودا خرڅه کړي. زه په دې خبره مې تاسو پوهېږي؟ کم ځای کې نه پوهېږي ما نه بیا تپوس کو، خو غلطه مسله ما طرف ته منسوب نه کړي. ښه ویښ کښېنه. دغه رنګ یو سړی دکان کولوي، تاله کولوي، एकदम وایي چې صلی الله علی محمد چغه وایي. علما وایي چې دا ناجایز کاري وکړو. ولې خلکو ته خبرداری وکړو چې دا د ما دکان کولاو کو؟ نه قرآن آیات یا اذان یا اقامت خبرداری د پر استعمالول دا هم جایز نه دي. تا چې کله موبایل باندې رینګټون راځي هغه اصل کې سړی ته خبر درکول غواړي چې زه تا سره خبرې کول غواړم او تور باندې اذان اقامت یا قرآني آیات سیټ کړي نه. دا قرآن آیات ته دې پر استعمال کو چې دا سړی خبر شي چې زه اوس خبرې کول غواړم. نه خبر د پر آیات یا اذان اور یا اقامت وغیرہ قرآنی کلمات استعمال دا جائز نه دی. لہذا دا درې وجوهات وجنه په موبایل رینګټون باندې اذان یا اقامت یا قرآنی آیات سیټ کول دا جائز نه دی. زما به خبر مې تاسو پوه شئ.